سلامونه ستړي مشي کتونکو امیر بیقرار ما او دا وخت د پیښور په جی کې مړه کې ولاړم روان یو دیر ته یو شهر لمو بوزما کم چې د کویلې مزدور دی په کویلې کان کې کار کوي نو را سره تر خیره پورې ملتیا وکړي کتونکو ته مرګر اډې ته راورسېدو اوس دې ځای نه چې کوم د اخګرام ګاډی دی هغې ته خیجو نو راسره اوسئ د ولولو او د جذبو مخ یم زه د احساس د زلزلو مخ یم لکه سړک په شور او شر مې سر دی لکه سړک د هنګامو مخ یم د ډېرو ستونزو نه راتېر یم زه د لویو حادثو مخ یم امیره یاره ملاقات مشکل دی امیره یاره ملاقات مشکل دی د ډیرو فاصلو مخ یم سلامونه نیکی هیله احترامات کتونکو امیر بیقرار یم او دا وخت دیر ته راورسېدو تاسو ته ما وی چې شهر لمو بوزمه نو را سره په پروګرام کې برکت علي پریادي صاحب ولاړ دی کم چې د کویلې په کان کې مزدور دی او ښه شاعر دی ښکلی لیک کوي نو پریادي صاحب په پروګرام کې درته په خیرالي وایم ډېره مننه امیر بیقرار صاحب ستاسو هم ډېره شکریا ادا کوو ځکه چې دا په سوونو کیلومتره مزل تاسو وکړو او تر دې ځای پورې ځان راورسو نو ستاسو ډېره شکریا مننه پریادي صاحب خبرې به هم کو خو شعرونه به د نور خپلې بربادۍ ته دې مجبور کړم ژوند د خودکشۍ ته دې مجبور کړم مننه او کم د چا نه نه وم غربته خو کم د چا نه نه وم غربته خو هرې ناکامۍ ته دې مجبور کړم مننه او غزل چې ویلي وخت ورله راضي وساته نخې میزان سره خوندي وساته ډېر ښه دی مننه او ضروري نه ده چې د شلو پلار شي ضروري نه ده چې د شلو پلار شي د دوو پلار شي خو بچي وساته ډېر ښه دی مننه او موږ له په ژوند باندې مرګ مه راولې خدایه تر مرګه مو ژوندي وساته بیا ووایه ډېر ښه مننه موږ له په ژوند باندې مرګ مه راولې خدایه تر مرګه مو ژوندي وساته مننه او لکه چې تا څنګه په زړه کې ساتي لکه چې تا څنګه په زړه کې ساتي داسې په زړه کې فریادي وساته د کولې مزدور باره کې مې یو څو شعرونه لیکل دي ارشاد وایي زما نڅا ختلی تر زندګۍ په تمه زما تابوت دروړي او ته مې د ډالۍ په تمه مننه زما ځواني خو د کولې سختو خوارو خوړه زما ځواني خو د کولې سختو خوارو خوړه ته مې په کلي کې د ګل غوندې ځوانۍ په تمه مننه ډېر ښه دی مننه 2000 فوټه کې ملاش ځمکه کې دننه ګیر دی 2000 فوټه کې ملاش ځمکه کې دننه ګیر دی د رابطې مې پلار په تمه مورکۍ په تمه مننه او اختر نږدې و کور د تلو مې اراده کړې وه اختر نږدې و کور د تلو مې اراده کړې وه رونه او خویندې به مې ټول وي د چوټۍ په تمه د کور د تلو نه مخکې مور چې مې خبره نه کړی تسلي ورکړی د وړې شان بیمارۍ په تمه الزامونو هم ستا په سر و که احترامونو هم ستا په سر و مننه او په هیره هم هلته اوس نه ګورمه په هیره هم هلته اوس نه ګورمه بام خو که بامونو هم ستا په سر و مننه په هیره هم هلته اوس نه ګورمه بام خو که بامونو هم ستا په سر و ډېر ښه دی مننه او که څوک مې پرېښی و هم ستا دپاره که څوک مې پرېښی و هم ستا دپاره که پرې سلامونو هم ستا په سر و ډېر ښه دی مننه ډېر ښه دی مننه که شروعاتو نو هم ستا نه وشول که شروعاتو نو هم ستا نه وشول که اختتامونو هم ستا په سر و مننه که شروعاتو نو هم ستا نه وشول که اختتامونو هم ستا په سر و مننه او فریادي نور پس مجرم نه و خو فریادي نور پس مجرم نه و خو دی که بدنامو نو هم ستا په سر و زما که هر څومره پخه و مینه
ستا تش فریب تش دوکه و واه مننه ما د هغه نفرت لماتې ورکړه زما ټوپک زما وسله و مینا مننه ډیر ښه مننه تر خپل مطلب و د 100 ورځو وه تر خپل مطلب و تر خپل مطلب و د 100 ورځو وه د یو سړي که راسره وه مینا مننه ډیر ښه مننه او څومره جوړ دی سمندر ووایه څومره جوړ دی سمندر ووایه زما په دغه اندازه و مینا مننه ډیر ښه فریادي چا نه هم نفرت نه کوم زما په وینه کې خوراوه مینا خپلې نوې په پردو کې مې اخترو په زړو زړو جامو کې مې اخترو مننه ځان له ناسم د بلنې څوک مې نه وو د پردي ښار په کوڅو کې مې اخترو مننه ځان له ناسم د بلنې څوک مې نه وو د پردي ښار په کوڅو کې مې اخترو ډیر ښه مننه او د چا یاد پکې خندا ته پرېښی نه یم د چا یاد پکې خندا ته پرېښی نه یم جړېدمه په سلګو کې مې اخترو مننه ډیر ښه مننه او پښتانه یې په عیدګاه کې شهیدان کړل خښول مې ادیرو کې مې اخترو ډیر ښه مننه اختر هغه و بېغمه زندګي وه چې ماشوم هم په ایرو کې مې اخترو مننه د دنیا د هر یو غم نه هم بېغمه د دنیا د هر یو غم نه هم بېغمه فریادي په خوشحالو کې مې اخترو من غریبي ډېره وه خو ژوند مې د کمال کړی دی نه بچي وږي ساتم نه مې چېرته سوال کړی دی مننه او بهاري باد ویسي یارانو چې د کوره سپک شي بهاري باد ویسي یارانو چې د کوره سپک شي مونږ هم ټول عمر د خپل کوره زوال کړی دی مننه ډېر ښه مننه او بغض کینه او نفرتونه تر دې حد زیات شو زمونږ ترمنځ یې د غر په شان دیوال کړی دی مننه بغض کینه او نفرتونه تر دې حد زیات شو زمونږ ترمنځ یې د غر په شان دیوال کړی دی او نن ویل چې د اختر تحفه به دا درلېږم نن ویل چې د اختر تحفه به دا درلېږم ما دې د نوم څه د نوم ټکی په رومال کړی دی مننه نن ویل چې د اختر تحفه به دا درلېږم ما دې د نوم څه د نوم ټکی په رومال کړی دی فریادي هسې د خپل زړه غوښې په مخ را بس پردي راوړي نه خپلېږي چا مثال عجیبه اثر لري سترګې جانانه ستا ملالې خماري سترګې جانانه مننه او ته رانجه په سترګو مه لګوه یاره ستا دې تورې قدرتي سترګې جانانه مننه داسې مه کوه جانانه وخت به راشي بیا هم لګي د سړي سترګې جانانه مننه او ښې اشنا سترګې ناشنا کړي ځان بدل کړي ښې اشنا سترګې ناشنا کړي ځان بدل کړي ځینې خلک جیب کې ږدي سترګې جانانه مننه او بېوفا ستا د راتلو په انتظار کې بېوفا ستا د راتلو په انتظار کې شوې ړندې د فریادي سترګې جانانه ډېر ښه او هغه شان پاتې نه دی هغه جانان مې جانان پاتې نه دی ډېر ښه د بېننګۍ ګیله یې وکړم چاته هېڅوک مې دلته درمان پاتې نه دی دا بیا ووایه مننه د بېننګۍ ګیله یې وکړم چاته هېڅوک مې دلته درمان پاتې نه دی ډېر ښه ستا بې روحۍ مې خپونه ځمکه راښکه بره په سر مې اسمان پاتې نه دی ډېر ښه ډېر مزیدار مننه ستا بې روحۍ مې خپونه ځمکه راښکه بره په سر مې اسمان پاتې نه دی ډېر ښه زما صفاک قاتله ډېرو خیارې لاس دې زما په ګریوان پاتې نه دی ډېر ښه دا بیا ووایه مننه زما صفاک قاتله ډېرو خیارې لاس دې زما په ګریوان پاتې نه دی د زړه له برمه شوم ګزاره میرا د ویر ژړا راکتوان پاتې نه دی ډېر ښه ډېر ښه د کرایه کور ته طالع د بل دی که زړه زما دی پرې قبضې د بل دی مننه نور اندامونه د بچو مې ورک دي دا سر د یو دی او دا خپې د بل دی بیا ووایه یار مننه ښه شعر دی یار مننه نور اندامونه د بچو مې ورک دي دا سر د یو دی او دا خپې د بل دی بیا ووایه یار مننه ډېره مننه نور اندامونه د بچو مې ورک دي دا سر د یو دی او دا خپې د بل دی مننه او ما پورې مه خانده د خان بچیه ما پورې مه خانده د خان بچیه په ما چې غټې دي جامې د بل دي مننه او قتل یې وکړو عدالت بری کړو دا دی چې اوس ارادې د بل دي مننه او څه د بېننګو په کاروان کې مرمه
ست د بیننګو په کاروان کې مرمه جرأت د یو دی او تمغې د بل دی مننه او فریادي سګیله د خپل وکړو چې مو په لاسو کې جنډې د بل دی مننه ډیره مننه دا وخت په ما د خپل مرګ د حادثې په شانتي ډولۍ دی ګورمه د خپل جنازې په شانتي مننه او ژوند دی په اور کې دی خو هغه سي خاموش اوسي ژوند دی په اور کې دی خو هغه سي خاموش اوسي د شمې ژوند دی د یو پیغلې پښتنې په شانتي مننه یو وایا مننه ژوند دی په اور کې دی خو هغه سي خاموش اوسي د شمې ژوند دی د یو پیغلې پښتنې په شانتي او کدغه یو خولي میزان د زړه د کور وستو کدغه یو خولي میزان د زړه د کور وستو زړه ته بواچوم زنجیر د دروازې په شانتي مننه ډیر ښه او منم کمزور یم خطا ته خطر نه در پرېدم منم کمزور یم خطا ته خطر نه در پرېدم تا به ساتم لکه د سترګې د پردې په شانتي مننه او د هغې یاده اوس مې تا سره یاري جوړه ده د هغې یاده اوس مې تا سره یاري جوړه ده د هغې یاده پرې مې نه دي د هغې په شانتي مننه ډېر ښه دی او فریادي هر څومره تیاره چې د حالاتو راځي ته ورته دغسې بلېږه د ډېوې په شانتي مننه ډېر ښه دی